أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المؤمن بل نمي سورة غافر بل نمي سورة الطال. مخی اصل کی دو بابونه بیان شو سورتونو. اول باب کی سورت صبا فاتر یاسینو، دویم باب کی سورت صافات صاد زمرو، تا دریم باب دی کی حوامیم سبع دی. هغه و حوامیم دی جدار یو پسر کی حامیم راځي. ربط یې د مخ کې سره ده، مخ کې ردو کو بشر په عبادت او وسرت کوي د شرک په دعا. دویم مخ کی صورت کی تخویف دنیوی اجمالا. اوس دې صورت کې مثال ذکر کوي په واقعات فرعونانو. درې مخ کې صورت کې شرک د مشرکانو ذکر کوي په عقیده توسل. دلته دا مشرکان جګړې کوي، د دې عقیده لپاره جدال کوي. په عقیده توسل مشرکان جګړې کوي. دعوه صورت ته اثبات التوحید فی الدعاء، توحید ثابتې په دعا کې چې خالص الله رو بل. خلاصه د صورت دا صورت کې درې بابونه دي. اول باب 14 نمبر آیت پورې دی کې اول ترغیب دی قران ته په ذکر دنا صفات د منزل، چې الله د صفات د منزل درال کوي په عظمت د منزل باندې. په زجر د مجادلینو تو تخویب دنیوي او اخروی ذکر کوي. شپږم آیت پورې به بشارت د مؤمنانو ته پدری دونو کې به تخویب د منکرینو ته آخر کې سبب د عدم نجات من النار ذکر کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. حمیم دیتا حوامیم ویلے کیگی. لدی حوامیم السبعو فضائل مفسرین ذکر کلی. سنن دارمی کی روایت دے چیدی تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر زمانہ کی عرائس القرآن ویل کیدل. دا حوامیم صورتون چیدی دا قرآن ناوید. قرطبی و خطیب شربینی لکلی دی مرفوع حدیثی ذکر کلی. و اذا حوامیم چیدی دی بعض القرآن دا قرآن کریم اصلی ریخم دی. بل روایت کے راضی دا حوامیم چی دی تا باغی چی دی خیستہ خیستہ و تازہ تازہ. من احب ان یرتع فی ریاض الجنہ فلیقرأ الحوامیم. سوک چی دا خوخی اذا جنت و باغی چوکی وسری کی دا حوامیم صورتو نوی. بل روایت خازن داوڑ دا عبداللہ ابن عباس نالی کل شئین لباب و لباب القرآن حوامیم. دا آر یوشی دا پار یو مغز وصلی و مغز دا قرآن حوامیم صورتو ند. حامیم د مقطعاتنا د حا کی اشاره د الله حمدن تا، میم کی اشاره د الله ملکیت تا. حامیم الله پوی کی په معنا د حروف او ته مرازمن په ایمان. تنزیل الكتاب دا ترغیب د قران تا. نازل اول د کتاب چې من الله طرف د الله ندی العزیز اور ذات دی العلیم پیدون کې دی. غافر الذنب دی جن وسوسنه صفات د الله ذکر کړي. غافر الذنب الله بخون کې د ګناه دی. وقابل التوبه وقابل التوبه قبل ان کے توبه دے. تای راوړو اشاره دیتا چې غافر الذنب وقابل التوبه اشاره چې استغفر الله واتوب الیه بمسروه. شدید العقاب سخت سزا والا دے. الطول منا خاوند طاقتونو دے. لا اله نشر حقدار د بندگی الا هو مگر یو الله دے. الیه المصیر چاغي تور ګرځیدل دي. ما یجادل فی آیات الله تام د قرآن عظمت ذکر کوي او زجر ذکر کوي مجادلینو ته. دې قرآن سره مجادلینو او دې قرآن سره مجادله ونه کوي ګنې کافر بشیا او دنیا آخرت کې به عذاب کې اخته شي. او دې صورت کې جدال لفظ بار بار راوړي. څنګه بعد دعوت تمهیدی د شبهات د مشرکینو ورستنو صورتونو کې داغي شبهات جواب کوي. شبهات جواب وي. ما یجادل فی آیات الله جګړه نه کوي د الله پیاتونو کې للذین مگر کسان کفروا چې کو پرې کله ده. فلا یغررک دا تسید په دنیا ذکر کوي دوکه دینه کی تعالی رام. تقلبهم منا ګډ وډ زیاده د فی البلاد په خارونو کې. کذبت قبلهم قوم نوح و ذکر کوي مخکنی اقوام مکذبه. تخویب دنیوی د پاره ذکر کوي هغه جدال. کذبت تکذیب کله او قبلهم مخکینا قوم نوح نوح علیہ السلام کله او توحید مسلې تکذیب کله. د نوح علیہ السلام د وخت نه تکذیب توحید شروع شوه. والاحزاب من بعدهم وغټلو کله ورسره دوینا. وهمت كل امه او قص کله ار یو امه منا كل امه مکذبه ار امه مکذبه.
برسولهم په بار د خپل رسول کې ليأخذوه دې لپاره چې رسول ونیسي او قتل کی وجادلوا او جګړې به کولې د رسولانو سره دی بالباطل معنا په باطل سره ليدحدوا دا مقصد الجدال ذکر کوي دې لپاره چې ونړې په جدال سره الحق ونړیا فاخذتهما نونی ولدوی الله فكيف كان عقاب نصرغش الله واسمع عذاب فاخذتهم الله ما راونی ولدوی ترغش ما سزا وكذلك حقت كلمه ربك دا تخویب اخروی ذکر کوي تقرنګ الله وای پر شوی دا کلمه ربک فیصله درپستا على الذين باغسانو چې کو پر کله انهم اصحاب النار یقین دی دي خواندان دورا الذين يحملون العرش ومن حوله دیتونو کی بشارت دی موحدینو ته تخویب سے بشارت ذکر کیا ار کله چې د کافرانو دښمنی ذکر کړه مؤمنانو سره اوس مؤمنان ته وایي ګور تاسو مخفقېږئ تاسو سره دوستانه ملائکه کوي کنه الذين غسان يحملون العرش چې پرتګي عرش او من حوله چار چاپیرام يسبحون چار چاپیر دین مان سکه يسبحون تسبیح بیانې بحمد ربهم سره د حمدونو درمنا ويؤمنون به او ایمان لري په الله باندې ويستغفرون هر کله چې داخل خلک دین واورا ويستغفرون للذين دا ملائکه بخنه غواړي دا کسانو لپاره امنو چې ایمان راوړل مؤمنان لولي بخنه غواړي ځکه دی عقیده کې شرک نشته دی مؤمنان دی هغه مؤمنان دي سوي ربنا يا رب زمنګا وسعت كل شيء معنا راګر کړه تار یو شی رحمتن برحمت کی و علم نو په علم کې فغفر للذين تابوا تبخنو گیا غسان تا چې توبه کړي دا وتبعوا سبيلك او تابعداري کې استاد لاري معنا اعمال صالحه کیا وقهم وسعت ذو عذاب الجحيم لا عذاب جهنم نه دا ملائکه دعاګانې دي ملائکه دې مؤمنانو لپاره غواړي ربنا تابل دعا ده رب زمنګا وادخلهم داخل کې دوی جنات عدن جنتونو د همیشه وسیدلو ته التي وعدتهم جتا سره وعده کړی دا ومن صلح او هغه چې دې سره جوړو مینا بای د پلانونو نواز واجی مودد د بیبینونا او ذریاتهم مودد د اولادینا انک انت العزیز الحکیم قرنته زرور د حکمتونو والا وقهم السیئات یلا دی وساتی د ناکاره عقوبتونو نام سوال لذیذ او تکرار ده مخیات کی ویری وقهم عذاب الجحیم عادل تبي وي وقيم السيئات جواب دار مخ صرف مؤمنانو وزدي پلارانم دي بیبین دي اولاد دي دی په باره کې دا دعا ده وقيم السيئات مترب پنمانی او عالم دي هغه ویل دي چې ډیر خیر خوا په مخلوقاتو کې د مؤمنانو لپاره ملائک دي او ډیر بدخوا د مؤمنانو لپاره شیطان دي ځکه مؤمنانو ته ملائک بخنه غواړي تغرنګي یو عالم دی ابن حشام هغه ویا مال سلیم ابن عیسی ته قران لوستو وای کله چې دی آیت تراول سیدما هغه وجړل او ماته ویل چې مؤمن په الله باندې څومره ګران دی څومره عزتمن دی مؤمنا دا په خپل بشتره کې پروتي او ملائکه له مغفرت غواړي زمنګ د پاره ملائکه بخنه غواړي الحمدلله ومن تقي السيئات او سوق چې ته بچو ساتي السيئات ناکر عقبتنا يوم اذن بدا ورزباني فقد رحمته وبتاخير الله تعالی رحم وکړه وذلك هو الفوز العظيم ودا کامیابی د ډیرلو یا ان الذين كفروا ينادون لمقت الله دا تخویب شدید د مجادلینو ته او کافرانو ته د عظمت شان د مؤمنانو بیان کو او د ایمان مقابله کړي دا کله چې تاسو ته دعوت د توحید در کېدل او تاسو باندې منلو هغه وخت کې به الله ډیر غوسه کېدو هغه غوسه زیاته د تاسو د غوسې د وجنه ان الذين يخلنا كسان چې کفر کړي د ینادونا आवाज به کېدل شي دوی ته په قیامت کې لمقت الله خامخ غصه د الله اکبر ډیر زیاته د مقتکم تاسو د غوسینا انفسکم په خپل ځانونو باندې اذ تدعون منا کله چې تاسو به دعوت کېدل ال ایمان طرف ته فتکبرون تاسو به کفر کوم تاسو په دنیا کې په ایمان باندې کفر کو د الله غصه ډیره زیاته ده اوس قالوا ربنا متنا اثنتين واحييتنا اثنتين ارګل چې دی ځان ته غصه او الله تعالی چې د الله غصه ستاسو د غصې نه زیاته ده نو دوی وایي چې موږ هو اقرار کو په جرم باندې قالوا دی بو ربنا يا رب زمونږه متنا موږ باندې تعمل را وسره ده اثنتين دو کرته واحييتنا اثنتين
او ژوند هم راکله د دوه کرتی فاعترفنا بذنوبنا اقرار کوم په خپل ګناونو فهل الى خروج من سبيل عيشته وتلو تسلارا منا الى خروج من جهنم من سبيل د جهنم نه وتل شته د جهنم نه وتل کیږي جواب لا نشته ذالکم ارکل چې د مخکې آیات په جواب کې لا مقدر ده چې ګور نشته وتلو تسلار نو دی ویلې وتلو تسلار شته نو جواب لا نشته نو ولې نشته اوس علت ذکر کوي ذالکم منا دا هغه دښمنی ده ذالکم دا په دې وجه چې تاسو بانه منا پسو دې چې کلبا اذا دعي الله کله چې وا برابر الکیدو الله وحده یوازې کفردم تاسو به انکار کوا و یشرک بچری شرک بکیدو د الله سره تو منو تاسو به ایمان یقین بم کوا بل حکم لله اختیار د فیصله خاص الله لرضی العلی وچد الکبیر ډیر لوی دی هو الذی یریکم آیاته دا یو دلیل عقلی توحید لپاره ذکر کړي و یو علت د الحکم لپاره حکم د الله اختیار کی ولې دی ځکه هو الذي الله غزاد يريكم خيطاس آياته فلايتنا وينزل لكم من السماء وريتاس دبر طرفنا رزقا من رزقا رزق ولکی باران تا سبب رزقی کنا وما يتذكر الا من ينيب وقناخ لنسيتنا لمغراتو کا چې الله تینابت قیام فدعوا الله مخلصين له الدين دی آیات ناتر یو پس آیات پورے دا بل باب دے دعوی سورت ذکر کئی رد شرف دعا عصبت دے دعوی ذکر کئی پس ذکر دے صفات اللہ پائی کی تخویبی دنیوی و خرویم دے منکرینو دا پارا بے مثال دا تخویب ذکر کئی پا واقعات فرعون او پائی کی دنن واقعات رجل مومن داوڑے تشریح و تبلیغ دا پارا آخر کی بے تخویبی و خروی ذکر کیا چې پاغي کې با براءتی دالهو باطل او د خپل عابدانو نه او په دې منځ کې الله دیال صفات ذکر د الله دیال صفات ذکر کیږي فدعوا الله منا دعا غاړي د الله نه حاجتونه غاړي دی او الله نه مخلصین له الدين خالص کون کې اغل رب لنا ولو كره الكافرون اگر کبه دي غني کافرانا رفيع الدرجات منا الله درجی اوچتیا دوی معنا دا چې الله خپل د اوچتي مرتبه والا دی رفیع درجات اوچتون کې د درجو د صفات الله ذکر کوي د ترغیب د پاره ذل عرش خاوند د عرش دی یلقي الروح علیکی وحی من امر د خپل امر نه علامه یشاء بچاچی وغاړي من عبادی د خپل بندگانو نه لیندر یوم الطلاق د دې لپاره چې خلک کوی د ورځ د ملاقاتونو نه د قیامت یوم د یوم الطلاق یوم هم بارزونا قیامت دورځي hebat هغه ذکر کيام د سورج دا ټول خلق بخاره شي الله ته پټاګه بولاړ یوم په ورځ باندې هم بارزونه چې دا خلق بخاره شي الله ته لا يخفى نو پټيږي الله په الله باندې منهم د دنیا شین شي و به ویل شي لمن الملك اليوم د چا لپاره بچای د نن رضا جواب براشي لله الواحد القهار خاص الله لپاره چې یو ذات یو زوره ور ده الیوم تجزان روز به بدل در کې دي شي کله ور کې دي شي کله نفس ناره او نفس دا بما کسبت کما من نشد کلی دي لا ظلم اليوم معنا ظلم بنین روز ان الله سریع الحساب يقين الله دیر جل حساب والا ده وانذرهم يوم الازفه دا hebat ذکر کوي د ورځ د قیامت مخ کې ویل د قران مقصد دا ده او د قران والا او ته چې انذرا وس نبی ته خطاب ذکر کوي وانذر دا قرآن مقصد دی کنه وانذر ير ورکو انذرهم ير ورکا د خلکو ته نبی یوم الازفه دورز د افت راتون کې نشدینا اذل قلوب کله چې بدا سننا په ورځ باندې لدل حناجر د غټو مرو سره به کاظمین د غم نه بډ کی حناجر حنجر ویل کېږي غټه مړایتا مال الظالمین من حمیم نه بد ظالمان د پاره کم ګرم دوست حمیم هغه دوست ویا چې پتا سخت راشي او په ګرمۍ کې تراور رسیږي خپش یو بمنډ راشي ولا شفیع النصفارشی یطعم من خبر من لیکيږي يعلم خائنة الاعين سورت کې د الله صفات بیانې دا یا متعلق به سریع الحساب سره زر حساب والا ده زر حساب څنګه کوي ځکه چې شی ته نه پټيږي یا د فدع الله سره متعلق دی والله نه غواړي ځکه د الله صفات هم اوریدل نو دام واوري يعلم الله پويږي خائنة الاعين په پټو نقصانات او سترګو نقصانات باندې الله پويږي خائنة الاعين منا خصلة ذات خيانة للاعين
من هغه خاصلت چې خاوند د خیانت د سترګو لپاره. دویم دا چې خیانت مصدر دی او اضافت په معنی د من سره دی. خیانت چې صادریږي د سترګو نه، یا دلته اضافت د صفت دی موصوف ته الاعین الخائنه، سترګې خیانت کوونکې الله پیژني. ابن عباس نه د دې تفسیر نقل دی چې یو سړی د یو قوم په مجلس کې ناسي او دا چې کوم دی د پردۍ ښځه په لاره باندې روانه یو تېرېږي، نو دا ورته د سترګو په ګوټ ګوټ کې وګوري، الله وایي زه د پیژنم. الله عالم دی په خیانت د سترګو باندې. وما تخفي الصدور، پاغه سینو او پاغه وسوسو چې پټي ساتي الصدور منا پسینه کې پټایا چې سینې پټي، او هغه وسوسو باندې الله عالم دی چې پټي سینې. والله يقضي بالحق، تابل صفت د فدع الله سره ولګاو. الله جل يقضي منا پر کوي بالحق حاجتن لرا وسرت کې بشرک. والذین واقسان تدعون اجتازو درامد شوی من دونی سوا د الله نه لا يقضون بشيء، نشي پر کوي اس حاجت دچا. ان الله هو السميع البصير، خلنا الله اوریدون کې دی ولیدون کې دی. اولم يسيروا، دا واستخفي بن نبی ذکر کړه د 5م آیت سره متعلق دی. هغه کی ویل چې پاخلتهما فكيف كان عقاب، څنګه الله ما غیر اونی ولا نو ګورا. اولم يسيروا الله وي وګرځي کنه. اولم يسيروا ايد عين ګرځي داخله په الارض پس مګه کې فيندرو چې وګوري كيف كان عاقبه الذين، څنګه شانجام دا کسانو کانو من قبلهم جود د مخکي كانوا هم اشد منهما، او ډیر سخت د دوی نه قوت په طاقت کې واثرن فی الارض او په ډیرو نه خو جوړولو کې پس مګه کې. فاخذهم الله راوني ولدي الله تعالی بذنوبهم فسبب غناون باندې وما كان لهم من الله من واق، او نو شدید پر د الله نه می واقع پساتون کې. ذالک بانهم، دا تفصیل یو د مخه لپاره سبب بیان نه. ذالک دا په دې وجه بانهما، یقینا دوی چې وکانه تاتیهم رات البدیتام رسولهم من استعجل بالبينات بخار دلائل، فكفروا پس دای کفر کو فاخذهم الله راوني ول الله تعالی الله راوني ول. انه قوي، يقينا الله قوي دی شدید العقاب، سخت سزا والا دی. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. 3 نمبر آیت دی سورة المؤمن. مخی تخویف عام ذکر کده تنو کی وسخاص مثال پیش کئی لأشد منهم قوتن، داغی و نمونه پیش کئی چی وګورئ الله فرعون او داغی قوم تباہ کړی دی، ځکه د حق مقابله کوله او کفر یې کړی نو الله راونیول. ابتدا کې دلته د کفر ذکر کوي مختصر. ولقد ارسلنا فتحقیق سره موږ لېږلی موسی علیه السلام بآیاتنا په خپلو معجزاتو او سلطان مبین او په دلیل ښکاره. چاته موږ لېږلی وی الی فرعون ته او قارون او قارون ته حامان او حامان ته او قارون ته. فرعون چې دا باچاو، حامان چې دا وزیرو، قارون چې دا سرمایدارو. وقالو دی ویلې ساحر کذاب، دا موسی دروغجن دی، ساحر دی او دروغجن دی، دا ډیر دروغ وای. فلما جاءهم بالحق من عندنا، قرآن دلته اختصار کوي. فلما بصر کلا جاءهم تفصیلی واقعا مخ کې تر شیوا چراله دوی تابل راتګ یو کو دوی تابل حق په اخسر من عندنا زبنګ طرفنا. قالوا ویل آل د فرعون اقتلوا ابناء الذين املكوا بچدا کسانو امنو چې ایمان راوړې معه په ملګرته د موسی کې واستحيوا نساءهما، او ژوندۍ پرې د زنانه د دوی او ما قید الکافرین. اسوال راځي آیا فرعون پر کېد کې کامیاب شو؟ په دې چل کې جواب وما قید الکافرین، او نو چل کافرانو الا فی ضلال، مگر په بربادۍ کې و. وقال فرعون ذروني يقتل موسى، دا د مخکنه وسی و طریقې ده د مخکنه منسوبې څه پیدا و نکړلم، اوس بل منسوبې جوړ کړلم چیرې د موسی علیه السلام په قتل کمام خبره به ختم شي.
وقال فرعون ویلی ذرونی ما پرید یقتل موسی چې زملک موسی لرام. څنګه فرعون وای ما پرید چا نیولیو؟ نو دا و سیده چې فرعون ته باز ملګرو مشوره ورکړه چې موسی مخ وجنا، ځکه د موسی سره د باز کسانو محبت یو په پاغي کې د فرعون بیبي واشه دا غم د موسی سره پاغي ایمان راوړل دې شاغي او تویلو دوی موجدا دا باز وی چې فرعون څنګه دا خبره کړې چې ما پرې دې موسی وجنما. چا به ویلي چې دا موسی ډېر کمزورې سړی دی، دی فرعون دا قتل کو، دا خو بد خبره ده چې کمزورې سړی څوک مړږي. نو خلک به وایي چې فرعون د مقابله نشو کولای ځکه یې مړ کو. نو خلکو ورته ویلي چې مې قتل کوم. دریم بعضو مفسرینو لیکلي دي چې د ملک اگر کو دا خلک بعضې خلکو باچاهانې منله، خو لیکن زړه کې ته مخالفت و د فرعونانو نام. نو غواړي دا چې په دې کار کې مشغوله کی او موږ ته اخلاص شو. نو چې فرعون په دې کار کې مشغوله شوی دا خلک اخلاص شوی وي، نو فرعون څه کوي ویلي ما پرې دی. نو هغه ته ویلي چې موسی مو وژنه، مقصد دا و چې پرې ده چې فرعون سره ډغرې وي. نو د مخالفو خلکو فرعون ته ویلي چې فرعون موسی مو وژنه او موږ به اخلاص یو د فرعون نه. اخر توجیه دا ده فرعون چانه دی نیولې واسه رعب په د باندې دی چې دا وای ما پرې دی، رعب په موسی باندې چې ما پرې دی چې موسی وژنه ما. نو موږ پرې خې ورسره مړې غزا. فرعون ویلي ذرونی ما پرې دی یقتل موسی چې ملک موسی لرا وليدعو ربه، دا د دعاګانې غواړي د خپل ربنا. انی اخاف یقینا زیریګم په خبره باندې ایبدل دینکم چې بدل بکی دین تاسو او ایظهر فی الارض الفساد یا بخار کی پسمګه کې فساد منا په دې ملک بدل پیدا کی زدا موسی وجنما. وقال موسی انی عذت بربی وربکما. اوس موسی علیہ السلام داغه مقابله کې د خپل بہادری او شجاعت اظهار کړي. وقال موسی علیہ السلام انی عذت یقینا ز پناه غواړم پر ربی په خپل رب او ربکم استاد پر ربانه من کل متکبر دار تکبر کوون کنا لا یمنو چې مان نراوړي به یوم الحساب پرز د حساب باندې. وقال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانه. واقعید موسی علیہ السلام دعا قبول شو، الله د موسی علیہ السلام په مدد کې وسړی راوچت کو. تی آیت نرستا دعوت در رجل مومن شروع شو، ذکر اللہ سره وعده پوره کوي. دا رجل مومن چې د عام مفسرین لیکي دا د فرعون د ترزویو د دې د وجنه فرعون د تسنو شو ویلې چې د تبع مسلې نه کې دا یو طاقتور سړی دا رجل مومن الله راوچت کړ موسی په تایید کی. د په مکالمه کې اصل څلوري شي مانا څلور خطبې دي. داولی سے حاصل دا ده تو آیتونو کی ذکر کوي بچاو د موسی علیہ السلام د قتل نه ډېر په نرم لهجه او اشاره کوي چې باچا یو غرور د وجه نه بګورا تباشه. وقال ویل رجل مؤمن یو سړی مؤمنا بهادر سړیو نوم ذکر کولو ته اجازه نشته. سمعان او کیسقیلو کاریو نو کامل مؤمنو الله تذکرہ کوي. ورجل مؤمن یو سړی مؤمن من آل فرعون دا آل فرعون نو یکتم ایمانه منا پټه سات خپل ایمان. یکتم ایمانه یو کتمان حق دی بل کتمان حال دی، پرې کې فرق دی. حق نه دی پټکلې صرف خپل حال پټکلې دی. الله تعالی مؤمن وای خلق مؤمن دی. اصل کې دې ته طریقه د دعوت طریقه دا دعوت طریقه ده کنه. رجل مؤمن نه ازدکا چې یو ملک دی ډیر زورور خلک لري ظالمان دي، تعالی د تقریر مقدر کیا دعوت مقدر کیا ورزتا الله مقدر کلا. نو ته بدانه چې خلق او ورز موحد ما پلانې ما زکه چې به دی وای کنه، بلکې دې ته حاجت نشته، بلکې یکتم ایمانه
تی توی من حال پټول طریقه د دعوت دا دلیل دا یو حدیث کې راغلی امام بخاری امام مسلم راوړل دا علی رضی الله عنه روایت دی چې علی رضی الله عنه وایي موږ ورځ په کعبه کې نبی صلی الله علیه وسلم د کعبه په خوا کې ولاړو عقبه سالم راغی د نبی صلی الله علیه وسلم د څړنه صادر تاو کو مری ول خپک للا موږ سره څوک نو چې نبی صلی الله علیه وسلم هم اخلاص کړي وي لیکن ابو بکر رضی الله عنه راغی عقبه دې کور کړلا نبی صلی الله علیه وسلم اخلاص کو او دای ویلي اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات تاسو د څه سوچ نه چاغه وې زما رب الله دې ښکار دلایل تراوړي دا کلمات ابو بکر رضی الله عنه ویلو دا علی رضی الله عنه روایت کې راځي چې قسم په الله زمنګ رجل مؤمن چې ابو بکر دې غره دې رجل مؤمن د آل فرعون نه ولی هغه چې دې یکتم ایمان او ایمان پټاو الله تعریف کړي خپل کتاب کې او زمنګ رجل مؤمن ابو بکر رضی الله عنه چې دې ایمان اخکار کوا خپل مال او وینه د الله لپاره خرج کولا یکتم ایمان او ایمان پټاو دې لپاره چې خلک مسلې ته وکړي چې ویلي اتقتلون رجلا تاسو وجنه یو سړی په سبانه وجنه یقول ربي الله شدا وې سما رب الله دې وقد جاءكما په تحقیق سره راوړي تاسو ته بالبينات په ښکار دلایل راته کې کله تاسو ته راوړي تاسو ته بالبينات ښکار دلایل مې ربکم طرف درف تاسو نه وایو کاذ وندا محاکمه ده کچیرته دا موسی دروغجن فعليه كذب په دبانې او بعد د دروغ دی وایو کو صادقا کرشتنی یوسفکما وبرسیږي تاسو بعض الذي بعض عذاب يعدكم تاسو وعده کیا ان الله لا يهدي من هو مسرف يقنا الله هدایت نه کیا څوک دا چې حد تیروتون کوي کذاب ډیر دروغجنی ويا قوم لكم الملك اليوم دام د مخ کې تقریر کې داخل له او دی ویلې زما قوم لکم الملک اليوم تاسو لپاره بادشاہي د نن ورځ نن خیر تاسو بادشاہانه وي بادشاہي د تاسو سره ظاهرین فی الارض زوروري وي پس پکا د مصر کې فمن ينصرنا څوک دې چې موږ بچ کې من باس الله د الله د عذاب نه انجانا کده الله عذاب راشي قال فرعون ویلې فرعون سوچو کو چیرې دا سړی چې دا اسمان خلق کړي دا رجل مؤمن نو منس کې فرعون راو دنګل فرعون ویلې ما اوریکما زن خیم تاسو ته الا ما ارا مگر کوم راي چې ما پیش کړی دا ما چې کوم راي پیش کړی وما اهديكم نخیم تاسو ته الا سبيل الرشاد مگر لار د کامیاب بیان وقال الذي امن يا قوم اني اخاف عليكم دې جن رستا پم تقریر شروع کیږي د رجل مؤمنه پم مکالمه ده زګه قال سره مصدر کلی 15 شایته پورې رجل مؤمن ډیر خو مقرر ده خپل خطبه کې تخویب دنیوي ذکر کوي او تخویب اخروی او دلیل نقلی ذکر کوي د یوسف علیه السلام او زجر ذکر کوي په صفات او قبیح او په دې کې طریقې د دعوت کې دما قبل وقال الذي يعكس امنا چې ایمان راوړ یا قوم زما قوما اني اخاف عليكم يقينا زيركم پتاسو مثل يوم الاحزاب پشان دور زیدا هغه ډلو د عنادینو د ډلو نام پشان دور زیدا عنادینو د ډلو نه د ډلو نام مثل دعب قوم نوح حدیث تفصیل ذکر کړي پشان د حال د قوم د نوح عليه السلام وعادن او د عادن او د سمودینو والذین من بعد ما وضع کسانو چې رسلاغین وما الله يريد ظلما دا جواب د سوال له آیا دا عذابون سلام نه چل را واستل جواب وما الله يريد او نه غواړي الله ظلما اذ ظلم للعباد لپاره د بندگانو ويا قوم دي سره واستخيب او خوي ذکر کوي اے زما قوم ان اخاف عليكم يقينا زيركم تاسو باندې يوم التناد ورځ د اوازونو نام منا ورځ د چغوالو چغي به ويا د قیامت یوم د یوم التناد تناد باب تفاعل له ډیر اوازونه یو بل تبع اوازونه کوي یوم تولون مدبرین پاور شتا سبو ګرځي مدبرین معنا په دې حال کې چې شاګون کې به ویا څه مطلب میدان نه میدان حشر ته روانه وي د میدان حشر نه روانه وي د جهنم په طرف باندې
قبر نه برا اوچت شي میدان حشر ته یوم پورز باندې تولونا یدا سبو غرزي مدبرینا پر دې حال کې چې شا کون کې وي مالکما نو استاسو د پاره من الله من عذاب الله من عاصم الله د عذاب نه څوک بچ کوونکې ومن يضلل الله وسوق چلای بلار کی فمالو من هادن شدا غیر پر څوک لار خودونکې هاذا ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات دا دلیل نقلی پیش کړي د یوسف علیه السلام نه مصر کې د دینه مخ کې مشهور پیغمبر چې تیر شوی یوسف علیه السلام او د لپاره مثال پیش کړي چې څوک الله یې گمراه کی نو هدایت ته نشي کېدل یوسف علیه السلام کوشش کوا فاخل کو نه منو ولقد جاءكم بتحقيق الراغل وتاستا يوسف عليه السلام من قبل مخکد دینا بالبينات بقار دلائل فما زلتم همیشه و تاسو بشکن بشک مما جاءكم داینا چراته کې کله تاسو تام مما زلتم في شک اول خدای بشک وا ومنافقت وسره کوا ځکه یوسف عليه السلام هغه وخت کې عزیز مصر دی مخالفت ښکارا نشو کوله مما جاءكم داینا چراته کې کله تاسو تام من مصر والا تراغله و سمت لمنا تاسو مشران او تا یوسف علیہ السلام راغله و نو په تقریر کې د پخوانو انبیا واقعاتم پیش کوا یوسف علیہ السلام یو تیاد کو حتا تر دې پورې اذا هلك اکل چې یوسف علیہ السلام مرشو قلتم تاسو ویلې ليبعث الله من بعده رسولا چې براونه لګي الله درا رسول د یوسف علیہ السلام نه رسولام حتا اذا هلك هلاکت د قران او د عربي اصطلاح کې نفس مړ کېدو ته وای او مړ ته وای ليبعث الله چې برا ژوند راونه لګي الله تعالی دی وته وجداد د خلکو ښکار انکار وکړو او په کوبر باندې کلک شو او دای ویل خدا یوسف علی السلام نخلاص بل پیغمبر باندې راځي دیم تفسیر دا د کله چې یوسف علی السلام وپاس نو باچې یو نظام د مصر برباد شو قلتم نو تاسو ویلې په سبیل د ارمان باندې ارمان چې الله براونه لګي د دین رسول بل رسولم خلک د شي ګران یک سره یو هغه بدنام کی مخالفت کوي خو چې کله مرشي به ارمان کوي ارمان چراو باندې لګي الله تعالی رسول داغي رسولم په تر سبیل د ارمان سره ویلي کذالک نو د مصر والا څنګه گمراه شو د قرنګي یو دی الله گمراه کوي الله تعالی من هم مستفون څوک دي اسراف کوونکي مرتبه شک کوونکي ام پاخ شکونه کوي الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان مخکې ویل د جدال کوي به ویل چې جدال بالباطل کوي وسوي بغیر سلطان کوي الذين كسان يجادلون چې جګړه کوي په آیات الله د الله په ایتونو کې بغیر سلطان بغیر د دلیل نه تاهم دې تراغلي دي کبر مقتا منا لوی دي چې لوی دي منا ذالک الجدال ډیر لوی دي منا دا جګړه مقتنا د غضب پر حال باندې عند الله د الله پر ذو عند الذين پنځه کسانو چې ایمان راوړل کذالک کاپ تعلیلی دي د دې د وجنا یتبع الله مهر لګي الله تعالی علی کل قلب پټول سره د متکبر او جبار د زوره ورام د متکبر او زوره وري وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا په دې تقریر باندې به فرعون ویری چې دا صالح قرآن خلق کړي یو تلبیس شروع کړ د خلکو توجه بل خواړه ولا چې هامان ته وای چې مال یو بنگړه جوړه کا چې الہ د موسی ته وخی جما دا یو بل تلبیس کیا چلانه ورسې مسما باچای دا لاندې الہ نشته خبره پس ورخی جما پیدا بنگړه جوړه کړي دا کنه ظاهر دا د استیداد شری دا جوړه کړ وقال فرعون ویلې یا حامان ابن لی صرحا ای حامان جوړه غزما د پاره یو تنگ بنگړه لعلی ابلغ د پاره چې وخی جما ورشمه الاسباب من دروازو د اسمان تام دروازو ته ورشم اسباب السماوات دروازو د اسمان ته فاطلع نور خار بشما الہ موسی الہ موسی تا و انی لاظنه کاذب و یقینا خامخا گمان کوم قدبانه د دروغ جنام وكذلك زين للفرعون سوء عمله وذقرني خيست شيء فرعون تا خيست عمل داغي وسد عن السبيل او دا بن کړی شو د سیلان نه او ما کید فرعون او چود چل فرعون الا فی تبع مگر په تبعی کې
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون. دا د رجل مؤمن درېمه خطبه ده، دریم تقریر دی. په دې کې خالص د فرعون مقابله کوي او تزيد په دنیا ذکر کوي، بشارت او اخروی ذکر کوي. وقال فرعون وقال الذي ويليا كسيمان راوړ يا قوم اتبعون، ای قوم اسما خبرو من يهديكما، خیم تاسو دا سبیل الرشاد، دا د کامیابی لار ته خیر. یا قومي واستزيد په دنیا ذکر کوي، اے زما قوم انما هذه الحیات الدنیا، یقینا دا خو ژوند دنیا د متاع من لګي مزيدي، وان الاخرته هي دار القرار، یقینا اخرت او کور د همیشه اوسېدو ده. من عمل سیئات، تقابل اهل الدنیا او اهل الاخرت ذکر کوي. چا چې عمل کو سیئاتن بد فلا یجزا الا مثلها، بدن شور کېدل هغه ته مگر بشان داغي. ومن عمل صالحا، چا چې عمل کو نیک من ذکرنا کسړ او او خزوا او هو مؤمن، په دې شرط باندې ولس حال کې چې دا مؤمن او فاولئک يدخلون الجنه، داخله به داخلي کې جنت ته، يرزقون فيها بغیر حساب، رزق ور کې دې شپه کې بغیر د حساب. ويا قوم ما لي ادعوكما، دا څلورم مکالمه د رجل مؤمن او خطبه ده. بس دې کې خبره بالکل ښکارا کوي، تفصیل د توحید او د شرک او فرق ذکر کوي، د دوانو دعوتونو محاکمه ده. ويا قوم اسما قوم ما لي ادعوكما، سری مال راشه دعوت در کوم تاسو ته. ما لي ادعوكم نه بل جانب حذف ده، ما لي ولكم ادعوكم، سوجد مال را ولكم ادعوكم، انا تاسو لره دعوت در کوم تاسو ته الى نجات، نجات طرف ته تاسو ز نجات طرف بلم. وتدعونني الى النار، تاسو مارا بلی اور طرف ته، زدل جنت طرف ته ترغیب در کوم او تاسو ما اور طرف بلی. تدعونني تاسو مارا بلی لیکفر بالله، دای تفصیل ذکر کوي په طریقې د نشر غیر مرتب. لیکفر بالله چې کفر کوم بل باندې او شرک کوي او شرک کوم دا سره مالی سری به علم شرک چې اسمال پر باغی باندې چا علم. وانا ادعوكم، او د دعوت در کوم تاسو ته العزیز طرف ته زوره ورزاد تل غفار چې بخنه کوون کړي. لا جرم دابل فرق ده او صریح رد ده داغي په شرک باندې. لا جرم خامخ انما تدعونني يقرنا کسان چې تاسو طرف مارا بل الیه غیتا، الیه من الى عباده الى عبادته داغي بندګی تا. ليس له دعوت نشد اغه پارا دعا منا وسد دعا قبل ولو په دنیا نه په دنیا کې ولا په آخرت او نه په آخرت کې. وان مردنا الى الله، ويقنا سمنګ واپسی الله تعالی. وان المسرفين هم اصحاب النار، ويقنا زيته کون کی خدای خاوندان دور دي. فستذكرون ما اقول لكم، دې ته اوس خاتمه د بیان وای، ډېر خیسته خاتمه ده. اول تهدید ورکړي چې زما دعوت نه منئ نو ارمان به وکړي، به تفویض کوي په شان د موسی عليه السلام. فستذكرون خامخ آیات بکی تاسو ما اقول لكم، اعطی تاسو امام دا ما چې تسویری چې ان المسرفين هم اصحاب النار، د دې خبرې صدق او حقیقت به تاسو مخ تراشي. وسینه منی خو به ارمان وکي کړ. وافوض امري الى الله، کار منا سپار مخبل کار الله تام، دې تفویض الى الله وایزان الله تسپاردل الى الله الله تا. ان الله یقینا الله چې ده بصیر لدن کې ده بالعباد، په بندگانو باندې الله ټول بندگانی نه. وقاه الله، پس بچ کې الله تعالی دلرام سیئات ما مکروا، د بد آثارنا ما مکروا، دا غنا چې کوم چلول جوړ کړي وا. وحاق بآل فرعون، اور اگر کل آل د فرعون ټول فرعونانو سوء العذاب، بد عذاب. النار يعرضون عليها، تعبیر ابتداء السرنا کلام دے، ایا خود التافع الحزب دے. وتكون لهم النار في القبر وفي البرزخ، یا خدا دے النار مبتدا دا او يعرضون عليها جمله خبر دے. ور چې نو فرعونین با پر پیش کیږي باغی باندې سبا یو بیګای. ابن کثیر حدیث راوړی دی چې د فرعونینو ارواح الله د ټول مرغانو په گیړو کې الله واچول او سبا بیګا په جهنم باندې پیش کیږي. او د هر ورځ د کافر هر روح د کافر هم د شه. امام بخاری پاک تر باب اثبات القبر، اثبات عذاب القبر، باب اثبات عذاب القبر، باب دې په بیان د
ثابتولو د عذاب قبر کې او د آیات په کې راوړې ده النار یوردون علیها نه مراد عذاب قبر ده ولذلك عذاب د دنیا خو مخکې ذکر شو او عذاب د قیامت هو یوم تقوم الحساب سره ذکر کیږي نو منځ کې دې ته عذاب برزخی وای د قبر عذاب نبی صلی الله علیه وسلم تاسو د قبر د عذاب نه پناه غواړئ النار یوردون علیها ور پیش کیږي علیها په دې باندې غدوان صبا و عشی و بیگا صبا یو بیگای و یوم تقوم الساعه فارش قائم په قیامت وقب دې معنا و ویل شي ادخلوا آل فرعون داخل گیال د فرعون اشد العذاب سخازات و اذ يتحاجون في النار مخيولي ادخلوا داخل گئی آل فرعون اشد العذاب تا یعنی قیامت کی بلاوی لیشی سخ عذاب تے داخل گیا اس دے ایتونو کی داغی حالت ذکر گئی چکل دی سخ عذاب تے داخل شي نو دی دو قسم خلق دی یو ضعفاء دی بالمستكبرین تعبیدار بالمتبوعین تاقی منز کی مکالمه ذکر کیا او برات دیو بلنا وی دی تحاجون او کل چی دی دیو بل سر جگڑے کئی فی النار پور کی فیقول الضعفاء وی کمزوری للذین آگسان تاچ تکبر کل انا کننا لکم تبعا یقینا منگوس تاسو دا پارا تابداری کون کی فهل انتم مغنونا آیا یو تاسو لري کون کی عنا زمنا نصیب من النار و برخد ورنا مشران تو تاسو زمنا تاسو له من تابداری کړه ورنا وسلري کوي ګر على الذين ويا كسان تكبر كله ان كل فيها يقن طول بدي اور کی پراتی ہوا ان الله قد حكم بين العباد قننا لا فیصلہ کړی دا ما بین د بندگانو کې وقال الذين في النار لخزنه جهنم ارکل چې نا امید شنو به وای او ويا كسان في النار شپور کی دی لخزنه جهنم څوکیدار د جهنم تا سبو تو ادعوا ربكم غاړي دربستا سنا يخفف عنا چې آسان کې زمنګنا یوم من العذاب ورس د عذابنا رب ته یو چې ورس عذاب کی چټي وي دي قالوا ملائک ورته ویا ملائک په الزام د حجت وکي او وای ملائک ولم تکو تاتیکم ینو شراتل تاسو ته رسولکم تاسو رسولان بالبينات په ښکار دلایلو قالوا دی بوئی بلا ولنا راغلی وقالوا ملائک ورته وای فدعوا زي دعا وغواړي ملائکه نو مشرک لپاره دعا نه غواړي یادا زور نه ده قالوا دی ورته وای فدعوا دعا وغواړي وما دعاء الكافرين نبي دعاء الكافرانو الا في دعاء الكافرانو الا في ضلال مگر په تباہی کې دام انا لننصر رسلنا والذين امنوا دې اندر سورۃ 3 باب ده اخر پوری دې کې تسلی د ایمان والا ہوتا امر دې په صبر او استغفار دې ته ویل کېږي اوامر او طریقې لپاره د داعی به ورپسې اس بعد د قیامت کوي عورت کوي د شرک په دعا تفصیلی و دلیلونه پیش کوي باغی کې با نعمتونه د الله ذکر کوي او بار بار بسجری او تخویب شدید به مجادلین او تا اخر کې بدلیل نقلی د انبیاءونه اختتام کوي په تخویب دنیوي دې آیت تعلق د مخکې واقعې د موسی علیه السلام سره ده چې فرعون نه هلاک کړ لیکن موسی او هغه ملګری الله بچ کړو ولې وعده الله دا چې ان ننصر رسولنا یقینا من مدد کو د خپل رسولانو والذین آمنوا کسان چې ایمان راوړل فی الحیات الدنیا په ژوند دنیا کې و یوم یقوم الاشهاد ورش قائم بشي گواهان سوال راځي نصرت ہوئی د یو چا په مقابله کې دنیا کې په دې رسولانو مقابله لا الله مدد کوي نو قیامت کې هو مقابله نشته نو څنګه الله وای ان ننصر من مدد کو هغه ورځ باندې یوم یقوم الاشهاد قیامت کی بس څنګه مددي دغه کې پیر په معنا دا پیر په معنا د انتصار سره د ننصر مراد انتصار معنا دا او بدل به اخلو منګه د دې په ورځ باندې چې قائم شي گواهان یوم لا ينفع الظالمین د نیکانو سره نصرت الله کوي د بد خلکو حالت بچي یوم په ورځ باندې د څه ورځ دا لا ينفع الظالمین پیدا ورنه کی ظالمان ته معذرتهم بانی د دیا ولهم اللعنت دوی لپاره لعنت دی ولهم سوء الدار دوی لپاره ډیر بد کور دی ولقد اتینا موسی الهدى مخی ظالمان لپاره تخویب ذکر کړ
تاوس د مسلمانانو لپاره بشارت ذکر کیا او د نن سورو سره د متعلق د نصرت الهی دار چې کله فرعونان هلاک ل داغې نرستا الله موسی علیه السلام له کتاب ورکوم کتاب میو نصرت دې کنه ولقد اتینا موسی الکتاب په تحقیق سره موږ ورکړې موسی علیه السلام تعالی هدایت نه مراد تورات ده واورثنا بني اسرائيل او پاتې کړو موږ بني اسرائيل ته کتاب په ټول بني اسرائيل کې تر عيسى عليه السلام پورې دایو کتاب چلے دو تورات هدن لپاره د هدایت او ذکر او نصیحت ده هدن معنی لپاره د هدایت او نصیحت او اولي الالباب لپاره د خالص عقل والو پس بری نواد الله حق بحث د بني اسرائيل تر دې پورې ختم شو نو اخر کې ذکر کوي آداب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته او دې ته آداب د داعی د حق دې واقع نو څه فائدہ ورو وتلا نو دا فائدہ د فصبر صبر کوه کنه فصبر صبر کوه ان وعد الله حق وعد حق دا واستغفر لذنبك او بخنه غواړه لپاره د لذنبك د دې دامانند چې نبی ګناګار دی استغفار د زم کوه نه لپاره د تعلیم د امت یو سړی یو عمل کړی دی لپاره کوي چې امت تیز دکی دې د وجه نبی صلی الله علیه وسلم هر پرز مون نرستا درې غلطي استغفار ویلو امام شافعي وی دا تعلیم د امت لپاره نو دای د حق لم پکار دی چې استغفار وایا بازی وی د سب د مراد بوج دې درنه بوج دې ما صبر او دعوت خډیر ګران کار دی نو استغفار غواړه لپاره د بوج لپاره د سپکولو د بوج چې بوج دې سپک شي لکه نبی سلام فرمایا زما فضل کې بوج راشي نو استغفر الله ویما نو استغفر لذنبك بخنه غواړه لپاره د بوج تا چې صبر دې دعوت دې وسبح او پاکي بیان او بحمد ربك سره د حمدونو در ابسطا بالعشي بیگای او الابکار او سبای ان الذين يجادلون في آيات الله دې کې وس ادب ذکر کوي فاستعذ بالله قومخ کې داغي سبب ذکرو او دا سبب څلورم ادبي ان الذين يقيننا كسانا يجادلون چې جګړه کوي په آیات الله اذا الله پېتونو کې بغیر سلطان فقير د دلیل نه اتاهما چې دل راغله دي ان في صدورهم نشری پسینو کې الا کبر مگر تکبر ده من امر کبیر من مقصد تکبر ده الا کبر مگر تکبر ده یا نشری پسینو کې الا کبیر منا امر کبیر ده صد امر کبیر اول ذکر شو یدحذو به الحق غټ خبره د صدا د حق مقابله به معنا ده الا کبر مراد غرور تکبر ده حسد دوی دا جدالون چې کیا څل باره کوي پسینو کې حسد ده کنه الا کبر مگر تکبر ده حسد ده ما هم نه دوی ببالغه ندی دی رسیدون کی هغه مقصد تا فاستعذ بالله پنای طلب کا الله باندې انه هو السميع البصير خلنا الله اوریدون کې دی لیدون کې دی لخلق السماوات والارض رب الدعاء دې کبرونو توجنبا تی خلقو دوباره جن من کار کو تی دانه منل چې دوباره به خلق را ژوند کیږي دې لپاره په خلقو جدال کو نو الله تعالی په دو آیاتونو کې ثابتې په طریقه د دلیل یو بدلیل انی بل بدلیل الامیه خلق السماوات والارض مراد بیان د قدرت الله ده او قدرت د الله اصل کې لم ده منع علت ده لپاره د دوباره ژوندۍ کولو لخلق السماوات خامخا پیدائش د اسمانونو او الارض او د زمکه اکبر من خلق الناس دا غټ د پیدائش د خلقنا ولکن اکثر الناس لا يعلمون لیکن زید د خلقنا نه پويږي وما يستوي الاعمى والبصير تامبل دلیل فرق را وستل دي د اعمى او د بصیر او د قیامت لپاره اثر ده خو اثر دلته په استدلال پیش کیا استدلال کې پیش کړي د دلیل انی وای وما يستوي الاعمى ده برابر لوند مشرک والبصیر لذلك چې موحد دي والذین آمنوا کسان چې ایمان راوړل وعملوا الصالحات عمل کړي د شریعت برابر ولا المسيء او نه بدکار خلق دانه دي برابر قليلا ما تتذكرون ډیر کم خلق تاسو نه نصیحت تخری ان الساعه لاتیه لا ريب فيها دا نتیجه شو د دوانو دلایلو یقینا قیامت چې خامخا راتون کې د لا ريب فيها شک پکې نشته دی ولکن اکثر الناس لا يؤمنون لیکن زید خلق نه ایمان راوړي وقال ربكم ادعوني استجب لكم
مخکې قیامت ذکر کو قیامت کې د نجات لپاره اوس پکار دي صحیح عقیده پکار ده ذکر دی آیت کې اوس ذکر کوي توحید په دعا اشاره ده ته قیامت قائمي کې په توحید باندې کلک شي وقال ربکم ویلی دی رب ستا ودعونی معنا ویلی دی رب تاسو خاص معنا حاجتونه وغواړي استجب لكم زستاسو حاجتونه پر کوما ان الذين يخلون اكسان يستكبرون چې تکبر کوي عن عبادتي اسباد بندګینا زما دعانا منا شرک کوي سيدخلون جهنم داخلين سر داخل بشي جهنم تبرز حال کې چې ذلیلان بیان ذلیل به الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا دا وذلیلون د انعامات شروع شو الله له دعاګانې وغواړي د نعمتونو زکه د نعمتونو مالک الله دی الله الذي الله غزاد جعل لكم جوړ کړی تاسو د پاره لیل شپه تسكنوا فيه چې آرام پکې حاصل کړي والنهار مبصرا او ورځ درنا والا چې الله فضل ولټوي ان الله لذو فضل خيرنا لا خوند فضل على الناس بخلق ولكن اكثر الناس لا يشكرون لیکن زیاد خلقنا شکر نو باسم توحید نه مني ذالکم الله ربکم دا د مخکې آیت د پاره نتیجه ده او دلیل هم د مختصر په دې باندې نتیجه مترتب کړه رد شی په ربوبیت او په الوهیت دوانه کړه ذالکم الله دغسبتن ولا الله دې تاسو رب دې خالق کل شی پیدا کون کې در یو شی لا اله الا شی حقدار د بندګي الا هو مگر یو الله دې فانا تصرفون څنګه تاسو اورې دې کې دې شی د حق نام مناول به دلیل اورې كذلك هم دقرنگ يوفق الذين بدلیل اوریدل هغه کسان کانو بیا آیات الله جود الله بیاتن باندې یشهدون انکار کوام الله الذي جعل لكم الارض قرارا دا بل دلیل له څلور لوی انعامات ذکر کوي زماني مکاني انعامات په یو آیت کې ذکر کوي دلیل افاقی علوی صفتی وسطی انفسی دا ټول راجمع کوي الله الذي الله ذات جعل لكم جوړ کړی تاسو د پاره الارض اسبکا قرارا معنا د آرام د پاره قرار والسماء بناء واسمان چتر زور دی وصورکم او شکرونه درکړي تاسو ته په احسن صورکم خیسته کړی دي شکرونه تاسو ورزقکم رزق درکړي تاسو ته من الطيبات د پاکو تزون ذالکم الله دا صفاتون وال الله دې توحید ربوبیت شرفکم تاسو رب دې فتبارك الله تفرید وس برکتونو والا الله دې رب العالمین رب المخلوقات دې هو الحي لا اله الا هو بار بار دا نتیجه مرتب کړي اول مختصر دلیل به توحید او الوهیت ذکر کړي بیرد شرک دعا هو الحي لا همیشه ژوند دی لا اله نشد حقدار بندگی الا هو مگر یو الله دې فدعوه دا غن دعا وغواړي مخلصین له الدين خالص کوي غل رب لنا الحمدلله اول تفصیل ذکر کا نو به اجمال په الحمدلله سره ذکر کړي الحمدلله ټول کمال صفاتونه خاص الله لره دي رب العالمین چې رب د مخلوقات دی قل انی نهیت ان اعبد الذين تدعون من دون الله دا به جواب د سوال له د مشرکانو او نتیجه د مخکې دلیلونو چې دا دلیلونه مستلزم دي معنا دا دلیلونه مستلزم دي د شرک نه د نه د پاره یو شرک مکوایا او د توحید د امر د پاره او جواب د مشرکانو ته ارګل چې هغه دعوت پر کوي بندګۍ غیر الله ته هغه پتا باندې اعتراض کوي مطالبه کوي چې دا مسلې پرې دا مونږ تراشه نو ته بده څه قلت ورته پیغمبر انی نهیت یقرن زمانہ شوی من عبد الذین چې بندګي وکم دا کسانو تدعون من دون الله تاسو تر مدد شوی من دون الله سوا د الله نه لما جاء البینات ارکل چرال ما تخکار دلائل من ربی تر بدر زمانہ او امرت ما تامر شوی دی ان مسلم منا چې اخلاص وکم رب العالمین لپاره د رب مخلوقاتهم د اری بندګي هو الذي خلقكم من تراب دام دلیل دی د انسان او حیات او ممات هو الذي الله ذات خلقكم تاسو پیدا کړی وي پیدایش له شروع کله من تراب د خارنا ثم من نطفه بيد نطفه ثم من علقه بيد اصلحنا کی وینینا علقینا ثم يخرجكم طفلا برباس تاسو واړو ثم لتبلغوا بيد بارا تاسو ورسېږي شدکم ځواني تاسو تاسو ثم لتبلغوا لتكونوا بيد بارا چې تاسو شيوخن بډاګان ومنكم ما استاسنا من يتوفى سوق دي چمړ کیږي من قبل مړشي مړکلی شي من قبل مخیدنا ولتبلغوا او باقی پر دې لپاره چې ورسیږي تاسو
ولتبلغوا دل پارا چې ورسېږئ تاسو اجل مسمى من نیټه مقرره د مرتا ولعلکم تعقلون دل پارا تاسو د عقل کار والا هو الذي يحيي ويميت داوس دلیل د انسان د حیات او د ممات هو الذي الله غزات يحييكم منا هو الذي يحيي الله ذات چې ژوند کول کوي او یمه تمړه کول کوي پیدا قضا امرن کله چې فیصله وکړي یو کار فینما یقول یقینا ویله غتا کن شاف یقول بس موجود شي علم ترى الى الذين يجادلون في آيات الله دا به زجر شدید دی او تخویب دی لپاره مجادلینو یو طرف ته الله دلیلونه دی بل طرف ته مشرکانو مقابله دي ذکر دي جدال وای ليس رس دلیل نشته علم تر الى الذين يتنقروا كسانو تام يجادلون في آيات الله جګړه کوي د الله په آیاتونو کې ان يسرفون څنګه دې اړولې شي د حقنا الذين كذبوا بالكتاب وسو د دوی مزید قباحت ذکر کوي مخي د سينو ذکر کوي الذين كسان كذبوا بآيات الله كذبوا بالكتاب چې تکذیب کوي د الله په کتاب باندې یو کتاب یا د ټولو کتابونو نه وبما ارسلنا به رسولنا او دا هغه خبرې چې موږ را لېږلې په هغه باندې زموږ رسولانو فسوف يعلمون زر دې ته پته ولګي پوي بش اذل اغلال والسخت تخيب ذکر کوي په لسو امور سره کله چې لا توقنا في عناق الذين پسټونو دا کسانو کې والسلاسل يسحبون من والسلاسل في ارجلهم منا دا زنجیرونه بعد دی پخبو کیا یسحبون منا نراخ کلی کیږي با فل حمیم په ګرمو بو کې ستبه راکاږي منا فل حمیم په ګرمو بو شي وشیدلو بو کې یاد یسحبون سره ده او یاد متعلق ده پټو يدخلون فی الحمیم سره داخلي کې بدای ګرمو بو ثم فی النار یسجرون به پور کې دی وري تولې شي ثم قیل لهم تار دې دې په شرک باندې به ویلې شي دیتا اينما کنتم تشوا کسان چې وي تاسو تشریکون معنا د الله سم شریک ولا من دون الله سوا د الله نه قالو دی باول وي ضلوا عنا من نورکشو به بسم دشتي وي ور خطاب شي سورته انعام درش کې ویلو ور خطاب شي چې موږ شرک نه کړي بل لم نكن بلکې موږ نه ندعو من دون من قبل شيء چې موږ را بلې دینه مخکې شي موږ ور شي نه را بلل کذالک هم کریں گے یضل الله گڑوڑ کے اللہ تعالی الکافرین کافران په جواب کې گڑوڑ شي ذالکم بما کنتم دا عذاب او سوي اسباب ذکر کړي ذالکم انا دا عذابونه چې دی بما کنتم مسعود چې وای تاسو تفرحون خوشالي من کولا په الارض پسمګه کې بغیر الحق پنا حق تزنو وبما کنتم او په دې وجه چې وای تاسو تمرحون لیبم کولا باغی باندې دویمم کولا تمرحون او تفرحون او تمرحون کیو فرق دار فرح ویل کیږي د زړه خوشالۍ ته مرح ویل کیږي د اندامونو خوشالۍ ته لکه په ګډا باندې ګرځي نو دي کافرانو پسله کې هم خوشالي کولا په شرک باندې او تکبر هم کو په ظاهر بعض ویلي چې متعلقات جدا جدا دي خوشالي وی کولا په ګناونو باندې او په ډیرو مالونو په غلامانو باندې او تمرحون به په ګرځېدلو کې تکبر خاره کوم ودخلوا معنا دي تبویل شي داخل شي ابواب جهنم دروازو د جهنم دا خالدین فی همیشه به پای کې فبئس مثوى المتکبرین ډیر بد دې زه دې رکلو تکبر کوونکو فاصبرین وعد الله حق مخکې حال د مجادلین بیان کړ اوس نبی صلی الله علیه وسلم تسلی ورکیا تا تسلی په پنځو طریقو دا فاصبر صبر کوا ان وعد الله حق وعد الله حق دا فاما نرینک نو پس یا به وخه مونږه تا بعض الذي باز عذاب نعيدهم چې مونږه دې سره وعده کوا تقدیر دې پس تراوت به ویل او نتوفینک یا مونږه تاو پات کو فیرنا یرجعون مونږه بدای وراو ګرځولې شي نو عبارت دې فنعذبهم عذابا شديدا يوم القيامه قیامت کې ورسره عذاب ور ولقد ارسلنا رسلا من قبلك دام تسلی دا په ذکر د تکالیف او د انبیاء په تحقیق سره موږ را لګلی رسولان من قبل کاستانه مخکې منهما بعض دین مناطق دی قصصنا علیکا بیان کړي موږ پتا باندې و منهم بیان کړي موږ پتا باندې داغي تکلیفونه و منهم بعض دین مناطق دی لم نقصص علیکا چې موږ بیان کړي داغي تکلیفونه پتا باندې
وما كان لرسول دابله تسلی ده اخر معجزات غواړي وما كان لرسول نشتا په اختیار د اس رسول کې ایاتی بیاات چراوړي ونه الا باذن الله مگر په اذن الله به راوړي فاذا جاء امر الله كل شراشي امر الله قضي بالحق فیصله وشي په حق باندې وخسر هنالك المبتلون او کار وشي په دغه ټیم کې تاوان د باطل پرستو من تبين خسرانهم هنالك خسران بخکار شي الله الذي جعل لكم الانعام لتركبوا منها داوس نور عقلی دی ذکر کیا لیکن د څارو سره متعلق دی چې پدې کې الله ډیر نعمتونه یې خودلې دي الله الذي الله غزاد جعل لكم پیدا کړی تاسو د پیدا د پاره الانعام ساروی لترکبوا منها دې لپاره چې سورلی وکي باز د اغیوان ومنها تاكلون بعض داغنا تاسو خوریا ولکم استاذ د پاره په ابل سارو کې منافع نور پیدا ولتبلغوا د لپاره تاسو ورسیږي علیها په دې باندې حاجت من حاجتونو ته په صدورکم تاسو په نفسونو کې سينو کې وعليها او په دې باندې وعلى الفلك په دې کې شتو باندې تحملون تاسو پورته کولای کېږي چې کله بیماری وای مړی وای بلم پورته کوي کنه مخکې ترکبوا لتبلغوا هغه اختیاري ده ويريكم آياته دا مخکې تتمه ده او خي الله تاسو تخول انعامات دلائل التوحید فأي آيات الله تنكرون پس کم د انعامات او د الله تنكرون تاسو انکار کوئ افلم يسيروا في الارض مخیتونه کې ویل چې داخله کا د الله د نعمتونو ناشکری کیا اوس وې کوم خلکو چې ناشکری کړي دا باغی د الله عذاب راغله ده دې ته وې تخویب دنیوي افلم يسيروا في الارض ايدين غرزي پس بګه کې بیان درو چې ګوري کیف کان عاقبت الذين څنګه انجام دا کسانو من قبلهم جديدين مخکوله فرعونین كانوا اغي اشد اكثر منهم زيد دوینا واشد قوتنا او زيد بطاقات کی واثارا في الارض او پر خو جوړولو پس مګه کې فما اغنى عنهما تبنك عنهم انا دوینا عذاب ما كانوا يكسبون او كانوا چې کوم دې کسب کولم فلما جاءتهم رسلهم دا سبب عذاب ذکر کړي آل کله چراول دوی تا رسولهم د دې رسولانو راول دوی تا رسولانو بالبينات اختار دلائل او تراول فرحوا دوی لوی وکلا بما عندهم باغ چې دې سره من العلم د پوینام یا د علم مراد شبهات شرکی او کفر ده علم چې تراغه پویا اختار دلائل او ترال دوی په خپل پوی باندې لوی وکلا فرح ولکیږي فرحوا تکبر کولا د دې معنا دا د سر دنیوي علوم او فلسفه او ریاضي او ساينس او تی و غیره دی ویل موږ تاسو نه لوی مولینی تاسو علم تاسو موږ صحادت نشته لکه وسم باز خلکی بس لږ څه به ویلي انجنیری باندې پويږي یا په بل څه باندې ملحد پي ځان باندې لوی ګڼي روایتو کې راځي سقراط چې یو حکیم د یونان تیر شوی د موسی عليه السلام په وخت کې د تویل شوی و چې موسی عليه السلام خواته ولې نه ورځي دا غنبا ایمان ازده کې علم به ازده کې هغه ویلي نحنو قوم مهذبون لا حاجه بنا الى من يهذبنا من وېسان له پاک خلکی و زمونږ چاته حاجت نشته لکه وسم بعض خلک په دنیوي علوم لوی کوي تر زمونږ ستا قران ته حاجت نشته وحاق بهما او نازل شو په دې باندې ما كانوا عذاب اغا كانوا به يستهزئون چې دې په ټوخي کولې فلما راوا باسنا دې خلکو دا بدی کولې نو عذاب پراله ځکه سبب د عذاب پکې موجود فلما بصر کلا راوا باسنا چې دې ولې داس من عذاب علامات نه بلکې عین عذاب ولې درک فرعون قالوا دې ویلې آمنا من ایمان راوړې دای په الله باندې وحده یوازي منا ایمان راوړې په الله وحده دا په یوازي وکفرنا بما كنا ومن انکار کوو داغه معبودانو كنا به مشرکین چې موږ پای باندې شرک کوون کې د الله سره شریکان کول یا بما كنا چې موږ داغه د وجنا مشرکین شرک کوون فلم يكن ينفعهم نو چې پیدا ورکې دوی ته ایمانهم د ایمانونه ایمان راوړل لما راو باسنار کړي چې ولید موږ عذاب سنت الله منا ک سنت الله بشان طریقې الله التي قد خلت چې مخکې تر شوی دا په عباده د بندگانو د الله کې وخسر هنالك او ښکار شو تاوان په دغه وخت کې الکافرون د کافرانو مخکې مبتلون ویلي ځکه هغه مقابل د حق او دلته ایمان او مخکې نو ایمان مقابل کې کفر